سلامونه او نیکې هیله یم چې جوړ او روغ به یاست. د امریکا او د ایران په منځ کې شخړه ډیره ګرمه سوې ده. ورځ تر بلې د دې امکان شته چې امریکا پر ایران باندې حملې وکړي، خو دا هغه خبرې دي چې ټول تاسو یې په میډیا کې اورئ. آیا په حقیقت کې به هم ایران به دې ځای ته ورسېږي چې امریکا ورباندې حمله وکړي او امریکا ګټه شته چې دی پر ایران باندې حمله وکړي که نه؟ زه پر دغه موضوع باندې خبرې کوو او تر اضافي خبرې تېرېږو. مخکې له دې چې زه د ایران او د امریکا پر دښمني او پر جنجال باندې خبرې وکړم، تاسو باید په سیمه کې د ایران دا نقشه وپیژنئ او د ایران همسایګان او ګاونډیان وپیژنئ، ترڅو دغه حالات چې په ایران کې دي دغه حالات تاسو ته لا هم روښانه سي چې آیا امریکا په رښتیا غواړي چې دا جګړه پر ایران باندې وکړي او حمله پر ایران باندې وکړي که نه. زه پر دغه موضوع باندې خبرې کوم. ښه، مخکې له دې چې پر اصلي موضوع باندې خبرې وکړم، تاسو باید یو موضوع باید په دې باندې وپوهیږئ چې اولا چې د اعلی تشیع مذهب دی. اعلی تشیع مذهب دا د دې ځای ته رسېدلی دی چې اوس دوی د ځانه توبه نعوذ بالله کعبه یې جوړه کړې ده. په کربلا یې بیخي خپل کعبه یې جوړه کړې ده چې حتی امکان شته چې دوی د دې نه وروسته پر کربلا ته سجده وکړي او دا خپل د کعبه چې عربستان سره ده هغه بیخي واړوي او د خپل ټول کتار چې دی هغه د عراق سره وکړي. همدا ډول په پاکستان کې هم د حالت تشیع ګروپونه دومره قوي کړي دي چې همدا اوس د پاکستان نیم نفوس هر ورځ کې کربلا ته ځي. د کربلا دا ور ظاهرین چې وه 20 میلیونه وه، 20 میلیونه ظاهرین کربلا ته ولاړه، مګر هر کال 2 میلیونه تر 2 میلیونه کسان چې دي دوی 15 میلیونه تر 2 میلیونه کسان چې دي دا حج ته ځي. یعنی 4 برابره د مکه شریف څخه د کربلا ظاهرین وو. یعنی 20 میلیونه کسان یې دا څه ورته جوړ کړه، ایران ورته جوړ کړه. دا د اعلی تشیع مذهب چې دی دوی د کوم مارکیټینګ چې روان کړی دی، د کوم پانګونې چې ایران پر باندې کړې ده، دا د ایران تر وسه ډیره پورته پانګونه ده. دوی په هیڅ امکان نشي کولی چې اسلام پاکستان شیعه مذهب دومره قوي کړي، هم په افغانستان کې شیعه مذهب دومره قوي کړي. تاسو په هرات کې ورشئ، جبرائیل یو ښارګوټی دی، دا ښارګوټی ټوله ایرانیانو داسې کړی جوړ کړی دی. تاسو هلمند ته لاړ شئ، هلته د اعلی تشیع څو ښارګوټي دي، دغه ټول د زیاتره د ایران په پانګونه باندې جوړ شوي دي. که تاسو لاړ شئ په کابل په دشت برچي کې لاړ شئ، که تاسو په مزار شریف کې لاړ شئ، د هر ولایت کې چې لاړ شئ هلته د اعلی تشیع دپاره کورونه جوړ کړي دي، ښه بلډینګونه جوړ کړي دي. هلته دغه کورونه هم په وړیا ډول باندې هر یو چې شیعه وي هغه ته وړیا ډول باندې ښه کور یې ورکړی دی. ښه بېلګه یې که تاسو د هرات ولایت جبرائیل ته ولاړ شئ، جبرائیل مکمله او جبرائیل دی او یو دوه نور سیمې هم شته. دغه ټولې سیمې د ایران په مرسته باندې جوړ شوه او هلته پانګونې وشوې. او دغه کار چې دی په پاکستان کې هم وکړلو، دا کار په عراق کې هم وکړلو، دا کار په لبنان کې هم وکړلو، دا په سوریې کې هم وکړلو، دا کار په یمن کې هم وکړلو او دا کار په عربستان کې هم وکړلو چې هلته بیا د دوی هغه مشر یې اعدام کړلو. که تاسو فکر وکړئ عربستان د دوی مشر یې اعدام کړلو. دا خو دلته په دغه د ایران د ګاونډ هیوادو کې دا کارونه شوي دي. که تاسو افریقا ته راسئ، په سودان کې وګورئ، د اعلی تشیع مذهب دومره قوي شوی دی چې بیخي هلته همدا اوس هلته هم کارونه روان دي. په لیبیا کې قوي شوی دی، په مصر کې قوي شوی دی، په ایتوپیا کې قوي شوی دی. که تاسو د شیعه مذهب وګورئ، د شیعه مذهب چې دی یعنې ډېر پانګونه شوې ده. همدا اوس دوی دوی دومره کار کوي چې تر سني مذهب شیعه مذهب چې دی دا باید قوي کړي او دا باید ډېر کړي. نو دا ټوله پانګونه چې ده دا د ایران تر سویې باندې ډېره لوړه ده او دا په ډېره غټه پیسې په دې باندې مصرف شوې ده او په دې پیسو کې خامخا د غربي هیوادو 100% لاس. په دې باندې که تاسو پوه شوئ چې د شیعه مذهب چې دی دا مخ پر قوي کېدو دی او د دې لپاره غټه پانګونه او غټه سرمایه هم روانه ده. په ټول نړۍ کې چې د حالت تشیع ده هغه باندې ډېر پیسې پانګونه کېږي. په بل قدم کې که راسو بیا دغه سیمې کې وګورو، دلته عربان پراته دي. عربانو سره ګوره دلته د امارات عربان دي، د عمان عربان دي، قطر عربان دي، بحرین عربان دي، کویت عربان دي، د عراق عربان دي، د سوریې عربان دي، لبنان عربان دي، د عمان د اردن عربان دي، د مصر عربان دي او لیبیا عربان دي، د تونس عربان دي.
دغه ټول حربان چې وګوري دا ټول حربان همدا اوس د ایران څخه دوی ویره لري ځکه چې د ایران سره وسلې شته چې هغه عربستان وهلی سي هغه وسله لري چې عمان وهلی سي هغه وسله لري چې همدا اوس امارات ووهل سي هغه وسله لري چې دلته اردن وي هغه وسله لري چې مصر وي هغه وسله لري چې لیبیا وي دا ټوله چې دي دا اوس د ایران څخه بیریږي او دا چې د ایران څخه بیریږي دوی څه کوي دوی مستقیمه بس لاسونه پورته کړي دي چاته امریکا ته یو اس ای ته لاسونه پورته کړي دي چې یعنی که ته مو ونه ساتې نور بس موږ تباه یو یعنی چې کله یو اس ای ته دوی لاس ووایي یو اس ای بیا څه شی وایي وایي وروره زه تا ساتم خو ته ماته پیسې راکړه یعنی پیسې ته څومره غواړې وایي چې ته وروره 100% په $100 ته په عاید پیدا کوي دا $100 کې $40 ماته راکړه $50 ستا نور ستا ساتلې پر ما باندې نو دا د عربو دپاره د امریکا دپاره یو ستره پروژه ده یعنی د عایداتي منبع د ایران هر ځل بس اخترونه عربستان ته ورکړي دا بل ورځ کې عربستان مشران بیا پر ریږدي بیا د امریکا ته ځي او امریکا ته وایي چې ماته پیسې راکړه او چې امریکا پیسې امریکا ته وایي ماته وسلې راکړه او ما امنیت ونیسه او امریکا وایي ماته پیسې راکړه دا یو ښه عایداتي منبع ده ایران نو د دې څخه چې ښکاري چې دا د شیعه مذهب دومره قوي کېږي دا پر عربستان او په دې منطقې باندې د فشار دپاره قوي کېږي او که ایران وګورو د ایران دومره قوي والی او پر عربانو باندې نو د دې څخه ښکاري چې ایران په امکان صفر اوسي چې پر ایران باندې حمله وکړي پر ایران باندې حمله نه کوي د ایران سره داسې کار کوي چې ایران به ټول افراطي سي ایران به داسې وحشي سي چې نور عربان به بچارکان سر به هم پورته نه کړي او عربان به وي چې دوامدار به د امریکا تر سایې لاندې ناست اوسي نو د دغه ډول کارو سره چې موږ ګورو که دلته اسرائیل دی اسرائیل هم چې دی امریکا پر ایران د ایران د طریقه اسرائیل هم تر تاثیر لاندې راوړی دی امریکا ورته وایي که دا یو ورځ کې زه ستا شاهله کوم ایران دې خوري او عربستان ته هم دا خبر کی یعنی دغه ټوله منطقه که هغه ترکیه ده که هغه عراق ده که هغه سوریه ده که هغه عرب دي که هم دا افریقایي هیوادونه دي دا ټول هیوادونه چې دي امریکا په یوازې ایران باندې دوی بیرولي دي او د همدغه بیرې په خاطر باندې هر کال په میلیاردونو ډالر باندې مثلا سعودي عربستان تیر کال 15 میلیارد ډالر نظامی تړون د عربستان سره درلود یعنی 15 میلیارد ډالر ورته وړي د هغه په دغه خاطر باندې د ایران ویره ده او که ایران نه اوسي نور نو عربستان لیونی دی چې دلته 15 میلیارد ورکړي تر څو وسلې راوړي چې هغه د ایران د دفاع په خاطر باندې په هیڅ عنوان نه کوي نو د همدې څخه ښکاري چې ایران به دوامداره همدغسې تر فشار لاندې اوسي د دې ځای څخه کوم سواداره قتله چې د هغه باید ووځي او د دې څخه کوم خلک چې دي هغه باید مذهبي سي افراطي سي او ډېر لیوني سي تر څو لا هم د عرب هیوادونه لا هم وبیروي او عرب لا هم د امریکا تر ساحې لاندې ځان پټ وساتي نو تر دې حده تاسو ته څه معلومات درکړو چې ایران چې دی تر ډیره حده غربي هیوادو دپاره یو ګټمند هیواد دی او ډېر د هر خواته که وګورو د غربي هیوادو ګټې په ایران کې ډېرې دي دا و د نن ورځې ویډیو هیله مند یم چې یو څه مو ترلاسه کړي اوسئ تر بیا هم په الله سپارم ښې چارې سلامونه موږ ډېر موضوعات جوړ کړي دي که سیاسي موضوعات غواړئ ووینئ نو دلته کلیک کړئ او که غواړئ اقتصادي موضوعات وګورئ نو دلته کلیک کړئ او که غواړئ چې د تل لپاره راسره واوسئ نو دلته کلیک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ مننه